ګوره په دې کراچۍ کې مونږه دا څو ورځې وشوې چې په کراچۍ کې دا تاسو به ګورئ چې هلته کې د یو ملک بینک افتتاح شوې ده. زما وروڼو دا ملک بینک چې کوم دی نو دا څه شی دی؟ ګوره دا اول په یورپین ممالکو کې و، نو دا ملک بینک چې کوم دی دا داسې یو بینک چې دا په زنانه چې کوم زنانو بچي د پیدایش په وخت کې وفات شي یا کومې زنانه داسې چې د هغې په سینو کې دا پی ډېر زیاتي او د هغه پیو هغې په مشینانو باندې په پمپونو وغیره باندې هغه د هغې نه روباسي او بیا د هغې دپاره ځان له یو ځای جوړ کړي او په هغې کې څه کیمیکل وغیره چې څنګه مونږ دا ملک پی کې یا دغه قسمه دا پی چې محفوظ کېږي کوم صحیح پی چې دي هغې کې دا کیمیکل وغیره واچي نو دکه شان دا پی چې کوم دي نو دا هم هغې محفوظ کوي او بیا هغه پی چې کوم دي داسې ماشومان چې د چا مور چې ده نو د ولادت په وخت کې هغه بیماره شي یا د ولادت په وخت کې هغه وفات شي نو هغه ماشومانو ته بیا هغه پی ورکوي او د هغې هغه نشونما پې کوي. زما وروڼو په دې کې ګورئ دا اول یورپین ممالکو کې شروع شوی دا مسله، بیا ورو عرب ممالکو کې هم دا قسمه بینکونه شروع شو او اوس دا دوه درې ورځې کېږي چې په کراچۍ کې هم د داسې یو بینک افتتاح وشوه. زما وروڼو د دې مونږ ته به د دې مخې ته څه نقصانات راځي؟ دغه نقصانات چې ګوره زمونږ او ستاسو مخې ته وي. ګوره فرض که یو ماشوم د خدای نه خواسته اول خو داسې کیدی نه شي، زمونږ علما انشاءالله د دې مخه به نیسي، داسې نه شي کیدی. او که خدای نه خواسته دا مسله داسې وشي او دا ملک بینک چې کوم دی دا په پاکستان کې جوړ شو، په کراچۍ کې فرض که جوړ شو، په کراچۍ کې فرض که هغې کې هغې دا پی د داسې زنانو نه راټول کړه چې تقریبا 1500 زنانه دي یا 1000 زنانه دي او هغې هغه خپل پی په هغه بینک کې جمع کړو او هغه پی چې کوم دي هغې په کیمیکلو باندې محفوظ کړو. بیا د هغه 100 زنانه یا 1000 زنانه یا 1500 زنانه دي د هغې هغه پی چې کوم دي د هغې لږه لږه قطره او لږه لږه حصه چې کومه ده هغه یو بیگ او یو پیک ته لاړله او بیا هغه پیک او بیگ چې کوم دی د پی هغه یو ماشوم استعمال کو. نو تاسو سوچ کوئ د احنافو په نیز باندې چې معمولي غوندې پی د رضاعت په مدت کې اوس کړه او هغه د خېټې ته او معدې ته لاړله نو د دې بیا ساتئ ګورئ د دې ماشوم دغه زنانه چې وه د چا پی چې د معدې ته او خېټې ته لاړه دا یې مور شوه، هغه د کوم رونه خویندې د دې چې کوم بچي دي هغې رونه خویندې شو. نو بیا یاد ساتئ په ټوله فرض که کراچۍ ده په ټوله کراچۍ کې که په هغه یو پیک کې د 500 زنانو پی مکس شوي که د 1000 زنانو پی پکې مکس شوي نو یاد ساتئ ګورئ دا ماشوم چې کوم دی نو دغه ټول زنانه چې کوم دی د دغې ټولو زنانه سره د هغه رضاعت ثابت شو. نو بیا سبا چې د دې بچي او دا ماشوم بیا په کراچۍ کې نکاح کوي نو یاد ساتئ ګورئ دا به داسې شي چې بیا رونه خویندې په خپلو منځ کې نکاحګانې کوي نو دی به څونه غټ نقصانات راوځي. نو دا زمونږ د مسلمانانو د ملک دپاره نه دی، دا د کفارو یورپین ممالک کې یو شروع شوې مسله ده او هغې داسې کوي او هغې په هر څه باندې تجربې کوي خو ځینې څیزونه ګوره زمونږ دین نه مني. د دې دپاره مخنیوي پکار دی، زمونږ علماو له راپاڅېدل پکار دي چې د دې مخنیوي وشي او که د دې مخنیوي اوس ونه شو نو دا خو اوس صرف په کراچۍ کې دی، دا به بیا په ټول پاکستان کې دا قسمه بینکونه خواره شي او بعض اوقات داسې وشي چې دا مونږ تا او تاسو ته د دې څیزونو اړو پته ونه لګي او چې مونږ خبرېږو نو زمونږ په ښار کې او زمونږ په علاقه کې داسې یو قسمه اداره جوړه شوي چې د پاسه په هغه لیکل داسې شوي چې په هغې باندې مونږ پوهېږو نه. نو دا که د دې اوس مونږ مخنیوي ونه کړو دا به په ټول پاکستان کې خوره شي او بیا زمونږ او ستاسو بچي چې کوم دي یا زمونږ په دې علاقه کې څونه ماشومان چې دي هغې نن سبا هر ماشوم چې ډاکټر لی چې بوځې هغه ورته پی ولیکي چې یاره دا پلانکي پی ورکوه دا پلانکی پی ورکوه. ها البته د دې نه چې کوم پوډر جوړ شي بیا د هغې مسلې جدا کېږي، هغه چې اوچ شي بیا د هغې مسله جدا ده خو چونکې دی وایي چې دا به مونږ دکه شان تازه په تازه دی کې به لږ کیمیکل اچو دا به محفوظ کوو هغه به بیا وړو ته رسو. نو دې سره به یاد ساتئ ګورئ د دې ټولو وړو چې څومره دي د دې رضاعت به ثابتېږي او د هغې زنانه چې کوم بچي هغه به بیا د رونه خویندې او بیا که آپس کې د دې نکاح کېږي چا ته به پته وي چې ده د کومې زنانه پیس کړي دي، کومې زنانه د ملک بینک ته خپل پی ورکړي دي او کومې زنانه نه دي ورکړی او د کومې زنانه پی دسکلي دي. نو بیا پکې د رور او خور هغه کم چې یورپ کې هغه ختم شوی دی د رور او خور نو دا به دلته کې زمونږ په دې علاقو کې او اسلامي جمهوریه پاکستان کې به هم ختم شي.